السلام علیکم ملګرو نننی کلاس کې موږ خبره کوو د ډایمنشن په AutoCAD کې موږ ډایمنشن څنګه کوو موږ سره مختلف قسم ډایمنشن دي چې پای کې ډایمیټر دی ریډیس دی آرک لینث دی لینیر دی او موږ سره الاین انګل او بیس لاین او ډایمنشن کنټینیو دا موږ سره څنګه کار کوي نن به تاسو سره موږ دا یو ډسکس کوو دې کې لومبه راځي موږ سره ډایمیټر ډایمنشن ډایمیټر د دې شارټ کټ دی ډي ډي آی که تاسو د کیبورډ نه ډي ډي آی انټر کوئ نو تاسو ته بیا وایي لکه دا ډایمیټر خبره کوي ډایمیټر د سرکل وي د بل څه نه وي نو تاسو به په دې سرکل کلیک کوئ نو تاسو ته به ډایمیټر درکړي چې دا څونه سرکل دی دا دی 1 میټر یا هر څه خو دا ډایمیټر ساين دی دا دې کې چې دا او باندې کراس باندې ساين راغلی دی نو ډایمیټر چې کوم وي دا لاین د دې کوارډن تللی وي سنټر یې کراس کړی وي او داسې دې کوارډن سره ټچ وي نو دې ته ډایمیټر وایي ریډیس د سنټر نه چې کوم لاین تللی وي او سرکل یې ټچ کړی وي ایته ریډیس ویل کېږي نو دا به ډي آر ای د شارټ کټ دی ما ورکو په دې مې صرف کلیک وکړو نو ماته به اوس د دې شارټ کټ راکړي دا 1 دی نو دا 1 ډایمیټر دی خو د دې ریډیس چې کوم دی 0.5 پر راځي او آر یې ورته لیکلی آر مین ریډیس دلته راځي موږ سره بل ډایمنشن آرک لینث دا موږ سره د دې آرک د لینث خبره کوي داسې په داسې باندې چې یاره د دې به څومره لینث وي نو ډي ای آر د دې شارټ کټ دی سمپل په دې کلیک وکړئ نو تاسو ته به درکړي چې 1.5 د دې موږ سره آرک لینث دی دې کې موږ سره بل دی ډایمنشن لینیر نو د دې شارټ کټ دی ډي ال آی او ډي ال آی تاسو کولی د دې نه دې پورې کلیک وکړو تاسو ته به داسې دغه درکوي ډایمنشن درکوي صحیح ده نو دلته موږ سره یو بل دی چې هغې ته ویل کېږي ډایمنشن الاین صحیح ده اوس دا څنګه کار کوي په AutoCAD کې موږ سره د لاین همیشه داسې په 90 انګل کې نه وي چې یاره دا په دې انګل کې وي یا داسې وي یا داسې وي یا داسې وي دې کې موږ سره داسې په سنګل خاص انګلو کې راتللی شي نو هغه موږ څنګه کوو په دې باندې بیا نه شئ کولی ګوره که په دې کوئ نه به غلط راځي ځکه دا ډي ال آی دې لپاره استعمال کم نو ګوره دا بس داسې راځي صحیح ده خو که زه وګورم زه چېرته د ډي ای ایل پریس کم د ډایمنشن الاین صحیح ده نو راځم د دې نه دې پورې اوس ته وګوره دغه فرق دا 0.8 راځي او دا 0.9 دی صحیح ده که تاسو دا داسې هم کولی شئ ډي ای ایل انټر دوباره انټر او په دې کلیک کړئ تاسو به دا درکړي صحیح ده دوباره انټر داسې د دې لپاره هم دی ډي ال آی انټر دوباره انټر او په دې لاین کلیک کړئ تاسو له به هماغه دغه درکړي صحیح ده پیمایشي درکړي بل موږ سره ډایمنشن انګل ډي ای ان د دې شارټ کټ دی تاسو کوله د دې انګل ګورئ چې یاره څونه انګل دی د دې لاین باندې به کلیک وکړئ بیا په دې لاین کلیک وکړئ تاسو له به د دننه انګل درکړي صحیح ده که تاسو بار راغلی نو بار انګل به درکوئ صحیح ده د دې نه تر دې پورې دا انګل دی صحیح ده 144 او داسې دله دا بل درکوئ دې کې دله هر یو انګل درکوئ تاسو چې کوم دی کې ولاړ زه ما له دا انګل راکړه نو دا 36 انګل دی صحیح ده دلته موږ سره دا دوه ډېر ضروري دي د دې اول موږ سره دی ډایمنشن بیس لاین ډي بی ای ډایرکټ کار نه کوي دې لپاره پریویس چې تاسو کم پیمایش استعمال کړی دا پای باندې کار کوي نو دې لپاره ډایرکټ موږ به وکړو لینیر چې یاره د دې نه دې پورې به موږ لینیر والو لینیر واسو دا 1 ډسټنس دی د دې پورې اوس د دې نه بعد ته ډي بی ای کلیک کا اتوماتیک تا له کلیک ضرورت نشته دی به دا به اتوماتیک راغلی نه دغه راوالي څه ته وایي پوینټونه به راوالي د سټارټ دی په خپله راواسو به ته اوس کلیک کوه زه ورته یو کلیک مې دلته وکړو بل مې دلته بل مې دلته ایټ ا ټایم دا تاله په یو ځل باندې ټول پیمایشونه درکوي وګوره د دې سټارټ نه دې پورې بیا د دې نه دې پورې 2 دی بیا 3 دی بیا 4 دی بیا ورپسې 5 دی صحیح ده آسان به یاد به ورته انشاءالله بل دی ډي سی او سمپل به اول لینیر علم لینیر اغوستل ضروري دي زه راځم لینیر ته دا یو به کټ کو زه ډي ال آی ما دلته وکړو اوس د ډي سی او پریس کوم او داسې پسې ځم یو کلیک ورته کوم یو مې دلته وکړو بل مې دلته وکړو بل مې دلته وکړو او بل مې ورته دې کې وکړو نو دې دواړو کې دا فرق دی چې دا د دې پوینټ نه دې پوینټ پورې به تاله ډسټنس درکوي او دا چې کوم دی دا سټارټ پوینټ نه واله تر د اینډ پوینټ پورې ټول درکوي صحیح ده نو دې سره به ستاسو کار ډېر تیز شي دا دغه سره نو تاسو که دا چې ته پرې شارټ کټو باندې زده کړو د دې دا شارټ کټ دي دا شارټ کټ یې ځان سره ولیکئ پریکټس پې وکړئ خو دا ډېر ضروري دی چې کله تاسو کار کوئ په یو غټ پروجیکټ کې نو تاسو ته دا چې کوم میجرمنټ دي دا بار ډرا کول دي نو داسې نه چې تاسو بار ډي ال آی ته ځئ
نو ښه دا ده چې تاسو ډي بی یو پرې پریس کوئ او کلیک کوئ، هغه دې ته بس تاسو کار تیز کېږي. صحیح ده. ښه د دې پراپرټیز دي. پراپرټیز کې چې تاسو کله داسې چلو چې کله ډي انټر کوئ ډایمنشن سټایل، تاسو به دا ډایلاګ باکس راشي. صحیح ده. بای ډیفالټ چې کله دا اوس دلته ما دې کې دا کلر ملر ورکړی د دې دا ایرو چې کوم دی ریډ کلر و، دلته دا لاین بلو کلر و، بیا دا چې کوم ټیکسټ و دا یلو کلر و، دا ما مخکې نه موډیفای کړو. چې تاسو کله ډرایینګ کې کار کوئ نه به څنګه وي، ګوره زه یو نوی ډرایینګ علم دي نه ما دلته یو ریکټینګل ووالو، اوس زه ډي ایل آی پریس کوم. صحیح ده. د دې نه دې پورې زه ګورم نو دا به داسې وي. بعضې نیم ټایم کې به که تاسو لاین ووالو یا تاسو یو ریکټینګل ووالو داسې غټ. صحیح ده. اوس تاسو ډي ایل آی ووهئ نو تاسو به لیکل ډېر واړه ښکاري او هغه ایرو هر یو څیز به تاسو ته کلیر نه ښکاري، تاسو بیا زوم کوئ. او د دې سیټینګ به موږ څنګه کوو، دا یو ډیلیټ کوم، زه د دې سیټینګ کوم ډي انټر، زه به ورته راشم دې کې به تاسو ته راغلی وي سټینډرډ، دې وخت په دې باندې سټینډرډ اپلای دی نو زه به دا موډیفای کړم. صحیح ده. موډیفای چې کوئ موډیفای مطلب څه چینجز پکې کوئ تاسو به دلته راشئ. او چې زه په دې کلیک کوم یو بل ډایلاګ باکس به کولو شي. نو اول دې کې د ټیکس خبره ده، دلته لاین دی، سیمبل دی، فیټ دی، پرایمري یونټ دی، دا ټولې خبرې دي کې. دې کې موږ یو څو خبرې کوو چې کومې ضروري دي موږ پکې هغه وایو. صحیح ده. اوس دې کې زه ته لومبۍ خبره کوم چې یاره د دې چې کوم ټیکس دی هغه دا که ګوره ټیکس دې ته ګورئ دا لیجنډ کا نو ګوره سره بدلیږي. تاسو چې کوم یو ساتئ زه سټینډرډ ساتم. ټیکس کلر به څنګه وي تاسو چې څنګه خوښوئ، که یلو هم خوښ وي او که ریډ هم خوښ وي. بیا فل کلر د دې ټیکس بیکګراوند کلر ستاسو خوښي نو دغه یلو دی د بوله ګرین ورکم. صحیح ده. که ورکوئ نو هم ستاسو خوښه ده. صحیح ده. ټیکسټ هایټ دې وخت کې هغه دی کې موږ ته ډېر وړوکی ښکاري، زه به وله ورکم دلته اوس 0.18 دی، زه به وله ورکم 0.5 چې څونه موږ ته ښکاري. اوس زه به دا اوکې کړم. صحیح ده. او زه به یې کلوز کړم. اوس به وګورو یعنې 0.5 کم دی خو دا موږ به د دې دغه چینجز وکړو. اول خو به دا کلر به دواړه بیکګراوند د خو به د دواړه ریډ دي که نه ځکه نه ښکاري. صحیح ده. اوس بیا وګورو. صحیح ده. اوس لږ ډېر ګزاره وکړه، زه به دا دوباره د 0.5 نه بیا زه دا به 1 ته کړم چې اوس څه وایي اوکې اوکې. صحیح ده. اوس چې 1 ته شو نو دا اوس موږ ته ښکاري. صحیح ده. ډي انټر او موډیفای، دلته موږ سره لاین دی، مین خبره د لاین دی، دا چې کوم لاین دی اوس دې کې موږ سره دی ډایمنشن لاین. ډایمنشن لاین کلر څنګه پکار دی ستا، زم زما بلو پکار دی، ته وګوره بلو شو. خط دې کې بیا لاندې که تاسو راشئ ایکسټینشن لاین، ایکسټینشن لاین دا وایټ کلر چې کوم دی دا ایکسټینشن لاین دی، تاسو دې هم کلر چینج کولی شئ. ما دې له ګرین کلر ورکو. صحیح ده. بل دا د لاین دلته دې سره ټچ دی نو دا هم دا یو سره ټچ نه وي، دې کې لکه فاصله راشي نو زه به دا 1 کم. صحیح ده. او دا به زه 0.5 کم نو ګوره هغه رایې نه ټچ اوس نه ټچ کېږي. صحیح ده. زه بیا دا هم 1 کم چې څه وایي، او دا به زه 0 کم یا دا به زه 0.5 کم او دا 2 کا. نو ته وګوره ښه دلته موږ سره سپریس دا بیس لاین چې کوم دی د دې لاندې سپریس دی نو تاسو چې وګورئ دا لاین ته ان اپ کولی شي نو دا خو، او دلته بیا دا کوم چې ګرین کلر کې لاین دی دا ته ان اپ کولی شي. ښه دلته د ټیکسټ خبره ټیکسټ موږ وویلو، بیا دې کې چې راشو موږ ته پرایمري یونټ، نو یونټ هم تر دې نه سلیکټ کولی شي. بل دې پسې دا چې کوم پریسیشن دی دا کم که دا اوس د 0.3 څلور انچ یې بخی ته نه بس 2 پورې ښایي دا کافي ده. وختي دلته څونه اوس ګوره مخکې 4 نو وګوره دلته لیکلي 64 39 نو زه ورته دا کموم، زه ورته 2 پورې ماته ښایي نو صرف 64 ماته ښایي. صحیح ده. او که تاسو چې ته پوټ وغیره کې کار کوئ نو تاسو به بیا ارکیټیکچر ته راځئ. صحیح ده. دا خبره چې کله موږ پروجیکټ کوو نو پای کې به ورته دا زه وایم. صحیح ده چې دا موږ څنګه کوو. نو دا دې کې دا یو څو ضروري دي، نور دې کې دا څه شته نه انشاءالله. دا ډېر اسان دي، دا تاسو په خپله وګورئ. بس دې کې صرف دا خبره د ټیکسټ ته، دې کې دا کلر مله څنګه چینج کېږي، او لاین کې تاسو چې دا لاین کلر څنګه چینج کوئ څنګه بیا غټوئ. صحیح ده. نو ما دا اوکې کو، کلوز مې کو، اوس به دا تاسو دا شان ښکاره شي. داسې دا ایرو ده، که تاسو د ایرو سایز غټوئ نو به څنګه کوئ، ایرو سایز غټولو لپاره به ایرو ته راشئ. صحیح ده. او دا به زه به 1 کم، ما 1 کو د ایرو سایز او اوکې مې کو، اوکې مې کو. اوس ته وګوره ایرو سایز تاسو ته غټ شو. نو که دې نه بعد تاسو چې ته دا کوئ کار کوئ نو تاسو ته به هم دغه سایز درکوي. دا یو شارټ اون د کلاس موږ د ډایمنشن باره کې واست. دې کې ما تاسو ته اهم څیزونه وکړل، دې کې داسې څه څیزونه دي چې هغه ډېر کم په کار راځي.
نو موږ به هغه څیزونه کوو چې کوم ډېر اهم دي، ځکه چې AutoCAD یو ډېر غټ پروګرام دی او د کې موږ هغه څیزونه به کوو چې کوم زیاتره ستاسو په کار راځي. نو موږ به په دې کې ضروري کمانډونه کوو او ضروري کار به پکې کوو. صحیح ده؟ انشاءالله بل کلاس پورې اجازت راکړئ. الله حافظ.